نن به مونږه انډرسټینډ کوو either or او neither nor. اول تاسو په دې باندې ځان پوهه کې چې د either or نه څه مراد دی او د neither nor نه څه مراد دی. نو اول تینا ځان پوهه کو په either or باندې. ګورئ either or د دې معنی ده یا یعنی چې کله د اردو په سنټنسز کې یا د پښتو په سنټنسز کې دو پیرې یا راغلي نو د هغې دپاره مونږ بیا په انګلیش کې استعمالو either or. او د دې نه علاوه په یو بل کنسپټ کې په ځان پوهه کې په یو بل سنس کې په ځان پوهه کې چې کله زمونږ مراد دایي چې د دوو نه یو کس دوه کسان دي او د هغې دوو کسانو نه مونږ یو کس په باره کې خبره کوو چې د دوو نه به یو کس دا کار کوي نو د هغې دپاره مونږ either or استعمالو. لکه د مثال په طور باندې غوږ کې دی زویمه چې یا به ته کالج ته راځې او یا به دې کالج ته راځي. نو اول خو مونږ دا پوه شو چې په سنټنس کې دوه پیرې یا استعمال شوی دی. نو د دې ټرانسلیشن به بیا تاسو څنګه کوئ either or کې به کوئ یا به either or د دې لپاره استعمالوئ. دغه شانتې زیمه چې یا به ته پارټۍ له راځي او یا به دې پارټۍ له راځي. نو تاسو وګورئ یا ته او یا دې نو دوه پیرې یا استعمال شو نو either or به د دې لپاره استعمالوئ. اوس راشه دې بل یو کنسپټ ته ټیک شو چې زویمه چې یا به ته کالج ته راځي او یا به دې کالج ته راځي نو یا ته او یا دې مطلب دا دی د دې دوو نه به یو کس راځي. یا به ته پارټي اټینډ کې او یا به دې پارټي اټینډ کې نو مطلب دا دی چې د دوو نه یو کس. نو د هغې دپاره هم تاسو به بیا څه استعمالوئ either or چې دی هغه به استعمالوئ. پوه شوئ اوس په دې باندې either or مطلب دی یا او د دې نه شاته لاجیک دا دی چې د دوو نه یو کس سلیکټ کول. سمپل. اوس وکې دی ګلابه تاسو به د ځینې خلکو نه دا اورېدلي یي either یا neither. نو دا either neither چې دی دا غلط نه دی دا هم بالکل ټیک دی خو امریکن چې دی هغوی either وایي او neither وایي او برټیشرز چې دی یا برټیش چې دی نو هغوی either او neither دا وایي. نور پکې څه دغه نشته ټیک ده صرف او صرف دغه یو ډیفرنس دی. هسې نه څوک ستاسو د مخکې چېرته either ووایي او ته ورته وایې چې دا خو دا غلط وایي نو ورې either غلط نه دی neither هم غلط نه دی صرف او صرف د اکسنټ ډیفرنس دی یو برټیش دی او یو امریکن دی. اوس غوږ کې دی ګلابه دې سنټنس ته either you or he is responsible یا تو یا هغه ریسپانسیبل دی. نو په سنټنس کې دوه پیرې یا راغلی دی نو د هغې دپاره مونږ څو either or چې دی هغه مونږ استعمال کړ دی. دغه شانتې either you or your brother will attend the party یا تو یا ستا ورور به پارټي اټینډ کی. اوس کو چېرې تاسو ورته په دې بل سنس باندې لږ وګورئ نو څو either you or he is responsible مطلب دا دی چې په تاسو دواړو کې یو کس ریسپانسیبل دی. او دې بل یو سنټنس ته وګورئ either you or your brother will attend the party نو یا تو او یا ستا ورور نو مطلب دا دی په تاسو دواړو کې به یو کس چې دی هغه به پارټۍ له راځي هغه به پارټي اټینډ کي. په دې باندې اوس پوه شوئ چې د either او or نه مراد څه دی او دا به مونږ په کوم ځای کې استعمالو. اوس نور سنټنسز راشئ either you or your friends will take a cup of tea with me. دغه شانتې either you or your brother will go to Lahore for picnic. دغه شانتې either girls or boys will take English class. پوه شوئ په دې باندې چې either او or دا به مونږ په کم ځای کې استعمالو. اوس راشئ neither nor له. نو ګورئ د neither nor نه څه مراد دی؟ د neither nor نه مراد دا دی چې کله په یو سنټنس کې دوه پیرې نه راغلي یي نو تاسو به د هغې دپاره بیا په انګلیش کې neither nor استعمالوئ. او د دې کنسپټ ته لږ ونته کې په بل انداز سره غوږ کې دی چې کله زمونږ مراد دایي چې د دوو کسانو نه یو کس هم نه نو د هغې دپاره بیا مونږ neither nor استعمالو. لکه د مثال په طور باندې زه وایم چې نه تو او نه دی به د انګلیش کلاس اخلي نو تاسو وګورئ نو یا نه اوس د دې دپاره خو دا مونږ ته پته ولګېده چې neither او nor به استعمالو
خو کو چېرې د دې نه تاسو لږ ونته کې بل طرف ته سوچ وکړئ نو د دې خبرې مطلب دا دی چې په تاسو دواړو کې به یو کس هم د انګلیش کلاس نه اخلي. نو کو چېرې په سنټنس کې نه راغلی وو یا ستاسو مراد دا و چې د دوو کسانو نه یو هم نه، نو د هغې دپاره به بیا تاسو نیدر نار چې دی هغه استعمالوئ. ټیک شو؟ سنټنسز ته غوږ کېدی. زه وایم چې نیدر یو نار هی از ریسپانسیبل. نه ته او نه هغه ریسپانسیبل دی. نو په سنټنس کې دوه پیرې نه راغلي دي، نو د هغې دپاره مونږ نیدر نار چې دی هغه استعمال کړ دی. اوس کو چېرې تاسو د دې نه شاته وګورئ نو مطلب د دې خبرې څه دی؟ د دې خبرې مطلب دا دی چې په تاسو دواړو کې یو هم ریسپانسیبل نه دی. ټیک ده؟ د بل سنټنس ته غوږ کېدی. نیدر یو نار یور برادر ویل اټینډ د پارټي. نه ته او نه ستا ورور به پارټي اټینډ کی. نو نه خو پکې راغلی دي، دا خو موږ ته پته ولګېده، یا نه پکې راغلی دي، نو موږ ته دا پته ولګېده چې نیدر نار چې دی هغه موږ دلته کې به استعمالو. خو کو د دې نه شاته تاسو وګورئ نه ته او نه ستا ورور به پارټي اټینډ کی. مطلب دا دی چې تاسو دواړو کې به یو هم پارټۍ له نه راځئ، دواړه به پارټي نه اټینډ کوئ. ټیک ده؟ یا زه ته وایم چې نیدر یو نار هی ویل یوز موبایل فون ان د کلاس. نه ته او نه دی، مطلب تاسو دواړو کې به یو هم موبایل فون چې دی هغه نه استعمالوئ په کلاس کې. نیدر ګرلز نار بوایز ویل اټینډ مای کلاس. نه ګرلز او نه بوایز، مطلب نه جنکې او نه لکان، یو هم نه زما کلاس به نه اخلي. اوس په دې باندې پوه شوې ګلابه؟ سمپل خبره دا ده چې کله ستاسو مراد دا چې د دوو کسانو نه یو، نو ایدر آر استعمالوئ، او چې کله تاسو وایئ د دوو کسانو نه یو هم نه، نو د هغې دپاره بیا تاسو نیدر نار استعمالوئ.